السلام علیکم افغانستان. بنډار د نجیبې سره خدای پرده وساته څه مې بل څه ویلي وو. څنګه یې تاسو خاص دی؟ ما اصل کې ایمیلونه مې لوستل، ډېر زیات ایمیلونه راغلي دي او زما کوشش دی زه ډېره خفه یم دې ته چې تاسو په سوشل میډیا کې یعنې فیسبوک یا بنډار کې یا ایمیل د لارې یا هم زموږ چې کوم یوټیوب چینل د هغې د لارې مینه شریکوي، له موږ سره نظر شریکوي، نو زما کوشش ده چې زه په خپرونه کې شامله کړم. کله کله داسې کېږي که نه د یو څو ثانیو دپاره انسان بیخي یو بلې دنیا ته لاړ شي. زه په دې ایمیلونو کې دومره ورګډه شوم چې دا موسیقي خو لګیا وه، زه راتلم خو دغلته مې خدای پرده کو، څه مې څه بل څه نوم اخیستی و او بیا به بیا پوره کړو دیګه. نو داسې کوو چې زه د ایمیل خواته چې تاسو موږ ته رالیږلي دي، ولې چې پرون نه د جمعې په ورځ باندې د ښځو نړیواله ورځ وله، خو موږ پرون هم خپله مینه، البته ما خپله مینه نه، یلدا او استاد شاله چې د هغې خپله مینه له تاسو سره شریکه کړله. زما مینه ځکه نه وه ځکه چې ما هغه خپرونه که تاسو پرونی وګورئ شروع کې به تاسو ته معلومیږي چې ولې. ښه، سلامونه ښاغلي نجیبه فیض تاسو ته او ښاغلي استاد شهلا ته وړاندې کومه. ښځه د کور ملکه ده، ښځه نیمه ټولنه، ښځه نیم ایمان، ښځه یعنې مور، خور او میرمن. دا نو لویه بې انصافي ده چې نعمت الله تاج وایي چې دا نو غټه بې انصافي ده چې لکه موږ یو ورځ دې دپاره وایي چې دا باید د ښځو ټول کال باید د ښځو غومره احترام وشي، هغسې ولمانځل شي او هغې ته هغه حق ورکولی شي. کم دی وروره حق؟ ته په دې خپله ټولنه کې ګورې چې یوه ښځه، یوه نجلۍ چې د کوره راوځي، که هغه مکتب ته ځي، که هغه یونیورسټي ته ځي، هغه که کار ته ځي، هغه که شفاخانې ته ځي، نو لاره کې څومره زورده کېږي. هغه د هغې د کالو نه واخلي بیرته تر هغې حجابه پورې، د حجاب نه واخلي بیرته که هغه غریب سانه شي هغسې. نو پرون زما دغه چغې ما ویلې که نه چې لکه د څه شي موږ نړیواله ورځ د ښځو لمانځو، زموږ ښځې څومره مشکلاتو سره مخ دي. صحیح ده؟ بیا هم ځو بل ایمیل خواته. سلام ډېر نجیبه جان او ریسپیکټډ یلدا جان. یلدا جانې ته یې هم سلام ویلی ده. څوک دي دا؟ څوک دي؟ ښه، وایي زه امید لرم چې ته به ښه یې. دیس از هیلی احمد فرام کابل افغانستان. وایي چې ستا خپرونې ټول قسطونه زه ګورم، یو ار امیزینګ. او کوم ځای کې چې ما ته زر ترجمه نه راځي د انګلیش په پښتو کې، هغه به زه انګلیش کې وایم، به ځان پرې پوه کړي. زما سره په خپرونه کې لږ لږ انګلیش سره هم ځان اموخته کړي. ښه، ما ته وایي چې ته ډېره ښه پرفارمر یې. I love the way you act and talk. ښه، زه اکټ نه کوم، زه همداسې یم. صحیح ده؟ او بیا وایي چې especially your confidence I salute you. ډېره زیاته مننه هیلې جانې، خوشحاله اوسئ. زه وایم چې همیشه هغه مېرمنې چې په ځان باندې باور لري نو هغه کانفیډنټ او باید واوسیږي. هغه خور چې هغه که درس دپاره وځي، که د کار دپاره د کور نه باندې وځي، نو هغه باید ځان لکه د سړي غوندې طاقتور همداسې د چا د تاثیر لاندې بیخي را نه شي، خو په دې شرط چې هغه په دې باندې پوهي چې هغه صحیح ده. ښه، نو بیا هم ویلي دي چې غواړم چې پوښتنه درنه وکړم، تاسو چې د چا نمبر غوښتی دی، ما خپل ټیم سره هم دا ډسکس کړو، خو دغه شخصیت موږ ونه پېژنو. نو که ته د دې شخصیت په باره کې موږ ته ولیکې خورجانې چې دا څوک دی، د کوم مسلک سره تعلق لري، آیا زما پروګرام کې راغلی دی، نو بیا به درته زموږ ټیم به درته ریپلای وکړي. ښه، هیلۍ. بیا هم د بل چې کوم دی نو د ښځو ورځ عبدال، دا څوک دی؟ دا عبدالحق نوري موږ ته ایمیل رالیږلی ده. ښځه کله چې مور شي د مینې غر شي، کله چې خور شي د وفا ورور شي، او چې محبوبه شي د حسن نمر شي. نمر نه باید لمر موږ وایو که نه. چې کله لور شي د زړه میوه شي، او چې واده شي د ځان ملکه شي او د قام ملکه شي. نجیبه جانې د ښځو ورځ تاته او د افغانستان ټولو میرمنو ته مبارکي. عبدالحق ډېر ښایسته، ډېره زیاته مننه. خیر سي کور ودان. صحیح ده. او همدې سره ځو د یلدا خواته او ګورو چې یلدا جانه نن موږ ته تاسو ته څه پخوي. بچه‌ها در این استودیو بیخی غال مغال شما زیاد کردین. سلام نجیبه جان، فکرتان خوش باشم. آمدی. خوب هستی؟ جانکت شما خوب هستین؟ بخیر جان تشکر، جان. زنده باشی، خود خوب هستی. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین. امشب من دوستای عزیز به شما در نظر گرفتم که شایی پنیر آماده کنم، که پنیر داریم دوستای عزیز، ماست است، قیماق است، شیر است، بانجانومیز، پیاز است، سیر است، گشنیج است، برگ البه است، نمک چینایی است، مرچ سیاه است، زردچوبه است و نمک عادی است، مرچ سرخ است و روغن زیتون می باشه. یک دفعه میریم ریکاردش می بینیم که چند شده. باز پس میین طرز تهیه به شما دوستا میگم.
شاهی پنیر. لازمه مواد: وطنی پنیر نیمه کیلو 115 افغانی، پیاز 2 دانه 15 افغانی، رومی بانجان 4 دانه 15 افغانی، اوگه یوه غوزه 10 افغانی، پیروی 100 گرامه 10 افغانی، ماستی 200 گرامه 10 افغانی، گشنیز یوه دسته 10 افغانی، د اولبې پاڼه یو پاکټ 15 افغانی، شیدې یوه پیاله 10 افغانی، زیتون غوړي د ضرورت وړ، روب مرچ او مساله د ضرورت وړ. تاسو که دا شاهی پنیر په څور زما پنیر ډېر زیاد خوښیږي خو ترش نه خوږ خو آل برما بگی نام انجینیر ما چی هستی نمی آدی انجینیر ما کی هستن برما بگی کم ذره مشهورش کنم توفیق جان پلیز آقا جان مایکای تا چیز کو کنترل کو هر روز مرا پازاب نکو گوشه ما خورد است شما چی کنیم یک مشکل خونیت زندگی بله بله بسیار زیاد است مشکلات زندگی بسیار زیاد است زیاد است خب چرا کم جور میکنیم دوستای عزیز پیاز خود توتا میکنیم همراه بانجرمی سی در روغن زیتون مندازین و بین روغن یکم تف میتیم میشه که پیاز و سیر با هم سرخ شوه او خود خوش کنه وقتی که او خود خوش کرد دوستای عزیز ماست اضافه میکنیم قیماق اضافه میکنیم شیر باز میوانیم که یکم جوش بزنه کم که جوش زد از این مصالحی که داریم کلش به مقدار لازم مندازیم بعد از بازم میمونیم جوش بزنه وادی آخر پنیر خود چارکن توتا میکنیم مندازیم میمونیم خوب که یک چند جوش بزنه وقتی که دیدیم سر روغن آمد لوابدار شد یک بشقاب دیزاین میکنیم میکشیم و همراه نان گرم نوش جان میکنیم میتونین که طرف صبح میره آماده کنین عوض تخم عوض یگان چیز دیگه طرف صبح بسیار یک غذای مفید است و طرف شام میتونه که ما طرف شام اولاد غریب مسافر نان خوش کتی پیاله یک پیاله چای تلخ این میره میخوریم و شما خواستین نه مسافر هستین نه غریب هستین ما واریم شما میتونید که شای پنیر نوشی جان کنید صحیح است خوب است که برنامه داریم من چی میکردم از گشنگی میمردم صحیح ده نو لیدون کوم ملمانه هم دلته لرو تاسو اولاد شي د بندار فیسبوک پاڼې ته او د انستګرام اکاونټ ته هغه ته موږ خپل پښتنې را ولیکئ راته او ایمیل د لارې هم کولی شي خپل پښتنې موږ ته ولیکئ دمه واخلئ د مینه وروسته راځو بندار د نجیبې سره یواری بیا شراغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره موږ همیشه وایو چې زمونږ د هیواد یا د هر هیواد چې دی د هغې دپاره د هغې ځوانان چې کوم دي ډېر زیات مهمه دي چې کار وکړي او کله چې دا وخت له ما سره دوه کم میلمانه ناست دي داسې ځوانان ګورم او بیا داسې نارینه ګورم چې هغه نه یوازې دی چې په تعلیم باندې مین دي هغه میرمنو ته هم هغومره چانس ورکوي چې باید کار وکړي له ما سره ناست دی زه به هغې سره خبرو ته ادامه ورکوم خو زه به دا غواړم چې تاسو باید دا خپرونه چې ګورئ نو تاسو خپل کمنټس هم او خپل نظر هم له موږ سره شریک کړئ له ما سره ناست دی صیام پسرلی د قانونو او پټرولیم وزارت سلاکار یا ارشد مشاور صحیح ده او د هغې سره د هغې ګرانه درنه میرمن سپوږمۍ صیام چې د صیام بزنس رئیسه ده تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم ډېره مننه ښه نو رئیس صاحبه چې ده نو ستاسو معاش هم رئیس صاحبه درکوي که نه کور کې هم رئیسه ده د باندې هم رئیسه باندې هم رئیسه ده که نه ښه صحیح ده اول خو صیام جانه دې نه مخکې چې موږ تاسو سره خبرې ته کوم خو اول خو یو ډېره مننه در سره کومه چې مننه در څخه کومه چې د شپوږمۍ ته نه یوازې دا چې تاسو واده وکړو دا د کار ته وهڅوله او سپورټ کوئ دا زموږ زه تاسو یو خبره کوم کله چې ما ته پروډیسر ویلي چې میرمنه هم راځي نو ما دپاره ډېر جالب و زما نن یو بل میلمه هم و او خاص د سپوږمۍ په وجه باندې ما دا پروګرام نه کینسل کړ ځکه چې زما دپاره ډېره جالبه وه چې زموږ په جامعه کې یو خاوند یو پښتون چې هغه دومره باانصافه دی هغه دومره روشن فکر دی چې باید واوسیږي چې هغه خپل میرمن ته دا حق ورکوي او هغه د هغې د استعداد څه ورته وایي چې ملاتړ کوي او هغې دپاره زمینه مساعده کړي چې کار وکړي نو ډېره زیاته مننه ستا څخه اول خو تا نه هم ډېره مننه باید دغلته یو خبره وکړم چې
دا یوازې ما پورې اړه نه لري، دا مقابل لوري پورې هم اړه لري چې هغه کې ځینې ظرفیت شته، استعداد شته دی، هغه اعتماد ساتل کېږي، احترام متقابل شته ده. که نه هر څوک په هر چا اعتماد نسي کولی، هر څوک نسي کولی. موږ په داسې یو ټولنه کې اوسېدو چې هلته خلک هلته 12 پاس سره وایي موږ واده نه کوو ځکه دی تعلیم کړی، مکتب ویلی، موږ وایو چې بې سواده سره واده کوو. ولې چې کله ما واده وکړه نو زموږ په قوم کې ټول خلک دې ته پسې دي چې باسواده وکړي، یونیورسټي نه فارغ وي، دوی باید دغسې باسواده ښځو سره واده وکړي. په خپل قوم او سیمه کې کوم ځای کې اوس شکر دی یو الګو غوندې یو خلک اوس دوی په دې عقیده دي چې تعلیم کول عیب نه دی، کار کول عیب نه دی. ډېر خلک ډېر ښځینه دي په کور کې دي ولې مشکلات لري. موږ دا وایو چې دغه اعتماد دو طرفه ده. که زه دوی باندې نن ویاړم او افتخار کوم او ځان سره برنامې ته راوړم، په مقابل کې دی زما ویاړ او زما د عزت او احترام هم ساتي او همیشه را سره کار کوي، شپه ورځ کار کوي. تاسو ویلي چې دا خپل هغه منطقي یا د هغې لپاره الګو زه درته یم چې موږ په داسې بدبخته ټولنه کې ژوند کوو چې هغلته که ښځه استعداد وهم لري، یو نجلۍ که استعداد وهم لري، که هغه غږ پورته کړي یا خبرو کې ظاهره خبره که دا بزنس کوي یعنی کاروبار کوي یا تجارت کوي نو خامخا دا به په سیمینارونو کې هم کینی، خامخا دا په یو جلسه کې په یو میټینګ کې خبرې هم کوي. نو دلته کې خپل حق غوښتل هغه ښځه چې مثلا په کار باندې پوهېږي نو هغې ته وایي دا خو یې ډېره بده ښځه ده. صحیح ده؟ دا ویل کېږي. نو ما دپاره جالبه هم دا ده او دا تاسو دواړو نامخته الګو صرف د خپل دپاره نه د ټولو افغانانو دپاره هستئ. ښه شپوږمۍ جانې، نو اوس به دې ته راسم چې تاسو خو اول ام صنفیان وئ. بلې هو. صحیح ده له خیره سره. او ته مسافره وې. صحیح ده؟ نو او 4 کاله که نه چې ډېر وخت دی. نو دا راته ووایه چې یو خور چې تر پنټونه پورې ورسیږي نو هغه نامخته ډېر یو سوچ فکر لري. دا ته چې دا خبرې مخکې نه تا د واده نه مخکې د صیام جان سره فاینل کړې وي چې زه به د واده نه وروسته بزنس یا کار کوم که نه دا بیا وروسته تاسو د دې هغه وکړم فیصله وکړه؟ لومړی کې کله چې 2 نفره دې موافقې ته رسېږي چې کله دوی واده وکړي نو شاید دلته نظریات هر رقم وي. ځینې خبرې به وي چې ته به ورته تېرېږي، ځینې خبرې به وي چې هغه بلې نارینه به ورته تېرېږي. شاید ځینې داسې خبرې وي چې په هغه کې زموږ نظرونه متفاوت وه ځکه موږ نه یعنې هغومره وخت موږ نه درلود چې نږدې پاته سوي وای او یو بل مو ښه پېژندلي وای. ولې د واده نه وروسته ځینې نظریات بالکل تغییر سوه. حتی د واده نه وروسته شاید داسې نظریات هم وه چې زه به کار کوم، ولې ځینې ځایونو کې که چېرته نظریات موافقې ته ونه رسېده نو زه به یعنې کار نه کوم. ولې کله چې واده وسو، کله چې موږ یو ځای ژوند وکړه او وخت تېر سو نو دوی حتی ځینې ځایونو کې چې هیڅ ما ورته فکر نه و، حتی شاید ما بیخي توقع نه وه، د همغه په خاطر ما مشوره هم نه کول ځکه چې ما ویل چې شاید چې دې ځای کې موافقه ونه وسي. ولې دوی زه تشویق کړم، دوی ویل چې تاسو باید دغه ځای کې اقدام وکړئ، دلته کار وکړئ، ته د دې استعداد لري، وړتیا لري، نو ته باید قدم پورته کړې او کار وکړې. صیام جانه یو موږ د یو میرمنې دپاره کار کول یا د یو سړي دپاره دا تصمیم نیول چې زما خور یا لور یا ښځه دې ولاړ شي هغه دا استعداد لري او دا د کار وکړي که نه د هغې تر شا د ودرېږو. نو اول راځي اول پړاو کې چې راځي مور پلار او خور او ورور او کاکا او ماما راځي، بیا د هغې نه وروسته راځي همسایه. صحیح ده؟ ځکه چې همسایه غریب خو یو شکور ډوډۍ خوړلې هغه څنګه هضمه کړي، هغه باید همسایه لور خور پسې وګوري چې دا څو بجې راغله څو بجې لاړه. صحیح ده؟ څه یې واغوستل کوم رنګ یې واغوسته کالي که نه. بیا د هغې نه پس نامخته زموږ ټولنه راځي. صحیح ده؟ چې زموږ ټولنه په ځای د دې چې د هغه خپل ژوند ښه کولو دپاره کار وکړي هغه دا وایي چې د بل ژوند څنګه ښه دی یا ښه نه دی یا څنګه دې په هغې کې. نو تا د دې 3 پړاوونو سره څنګه راوتلې، څنګه دې د دې مخې ته ودرېدې، دا باید موږ ته ووایي. ګورې کله اوبه چې روانې سیند که دغه سیند کې ته همغسې لاوسې دا په ډېره اسانۍ سره ته یو ځای ته رسې همغه سره روانې همغسې ځې. ولې که ته غواړې چې مبارزه وکړې ته باید دغه په خلاف راشې او پورته سې باید چې ته کله پورته کېږي د پاس در باندې اوبه راځي او پرشر شي. ولې ته باید زور ووهي چې پاسېږې د اوبه مسیر باید تغییر کړي، اوبه په غلطه روانه ده، ته باید په سمې لاره باید تاو کړي.
دلته نو دا به دومره اسانه نه وه زما د دې اسانه نه ده. پوښتنې دغه دا وه چې خامخا به د ډېرو غبرګون سره ته او سپوږمۍ خور هم دغه شوي ښه سړي خو به لا سړي زمونږ چې کور کې کمې ښځې ناستې وي نو هغې چې بیا اوري که نه نو دا به د سپوږمۍ نه واورم چې سپوږمۍ تا ته طاقت چا درکوه دا درسته ده چې هر یو انسان په ژوند کې د مختلفو مشکلاتو سره مخامخ کیږي که د وطاق نه د باندې وځي او د هر یوې ښځې د هر یو نارینه خبره اوري ولې کله چې د وطاق نه داخل ته راځي او وطاق کې داسې یو فضا وي چې ستا ټول هغه تشویش رفع کیږي او یو څوک در سره یې ژوند کې چې هغه وایي چې ښه راسه کښېنه هر مشکل لري ټول را سره شریکه او د حل لارې دي او په دې طریقه به دواړه مخ ته ځو بیا به هیڅ مشکل نه وي نو بیا هم خبر راځي سیام جان نو هغلته دغسې یو ارامه فضا به وه چې کله به وطاق ته داخلېدم ټول مشکلات حلېده دا ټوله دنیا درنه خوشحاله او کور کې میرمن مور پلار خویندې درنه خفه هېڅ معنا نه لري ولې که چېرې ټول د کورنۍ در سره خوشحاله وي میرمن در سره خوشحاله وي اتومات په ټولنه باندې تاثیر لري ټوله دنیا در سره خوشحاله پاتې کېدی شي نو موږ چې چا سره ژوند کوو موږ چې چېرته اوسېږو لومړی هغه خلک موږ باندې نو کور اول غوسه وایم که نه دا خر چې دي نه خو زه ډېره ډارېږم زه دلته یو مداخله کوم چې ټول خواشیاني او ټول خسران یو شان نه وي دا زه وایم ما ته دا معلومه سوې چې زما خسر او زما خواشې ما ته قوت راکوي پرته د دې چې دوی راسي ممانعت وکړي پرته د دې چې یعنی محیط ډېر متفاوت دی شاید ډېر داسې خپلوان وي چې هغوی وایي چې ستاسو امژور تلویزیون ته ځي آیا هغه ځي یو بزنس شروع کوي هغه د مختلفو نارینهو سره کنفرانس کې وي میټینګ کې وي نو دا خو ډېره جالبه ده او بیا د ټولو نه مخه د تلویزیون پر مخ چې راځي او بیا د خاوند سره یو ځای راځي ولې زما خوښې خو سر وایي چې آفرین زه په تاسو باندې ویاړم او زه په داسې مور پلار په داسې خواخیز خر باندې ویاړم چې زمونږ ټولنې ته سالم خلک ورکوي چې څه وکولی شي چې هغه دنیا ته نړۍ ته د افغانستان مثبت ښایسته یو تعلیم یافته عکس وړاندې کړي نو دغه وخت که دغه مور پلار زما خپرونه ګوري نو زما د خوا نه ورته یو سلوټ یو عسکري سلام هم دې سره دمه واخلي بیا بېرته راستانه کېږو یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او زموږ د سیام جان او د سپوږمۍ سره خبرې روانې دي بنډار روان دی دا خو دا و چې دوی څنګه وکولی شو چې راشي و کار وکړي اوس دوی په دوی خو د څه کارونه کړي په هغې باندې به خبرې کوو خو دا ولې چې د جمعې په ورځ تاسو ټول ته معلومه ده چې د ښځو نړیواله ورځ وه نو دوی زه فکر کوم چې یو ایګزیبیشن سیمینار یا کانفرنس یو څه ایښي وه دلته په کابل کې چې هغې ته ټولې مېرمنې راغلې ولې نو راځئ چې ولاړ شو زموږ د هماین افغان دغه ریپورټ وګورو بیا بېرته راشو د هغې په باره کې له دوی څخه پوښتنې وکړو برنامه بندار سلام و صد سلام با امید از اینکه صحتمند باشین تا این لحظه از برنامه بندار خوشتون آمده باشه نجیبان جانم داخل استودیو منتظر هستن تا من گزارش خود را تقدیمشان بکنم در رابطه با نمایشگاه امروز میشه معلومات بدید برای ما من خیلی خرسند هستم که یک دختر خانم و آمدیم در این نمایشگاه اشتراک کردیم و
خیلی بر دختر خانما و خانمایی که در خانه هستند همچون نمایشگاه بسیار خوب است و امروز من یک چیز را میبینم که دو جندر که خانما و آقایان هستند اونا در اینجا اشتراک دارن و آمدن فعالیت میکنن. این جای خرسند است بر ما روز برسه که در ولایت از کشور ما که خانمایی هستند که مثلا حتی وقت امرای فامیل خود گپ میزنن روی میگیرن، یعنی همون فرهنگ باید از بین برن. امروز جای بسیار خوشحالی است که ما میبینیم که خانم‌ها در کنار آقایان کار میکنن و کمپانی مختلف را ما اینجا میبینیم، کارگاه مختلف هستند که خانم‌ها و آقایان یک جای کار میکنن. شما چی چیزا به فروش میرسانید همین لحظه؟ ما همین لحظه صنایع دستی داریم که از قبیل زیورات میباشه و همچنان گردنبند، گوشواره، دستبند و پایبند کمربند. نه خیر کمربند هم نیست. لباس هم هست؟ بله لباس هم داریم، کلوتینگ هم هست دیگه، کلشون از صنایع دستی باشه که بیشتر خود خانم ها دی مشغول هستن. شما بگوین که تا هنوز خودکفا شدین در مسلکی که کار میکنین؟ تقریبا یعنی که قدرم نه میتونیم بگیم متوسط، یعنی لیول متوسط است و او خاطر که یعنی گورنمنت دولت بر ما موقع کمک نمیکنن تا مساعد هم نیست و همچنان تو جاهای مناسب برای فروش از اموال خودم. تا این لحظه به زور بازوی خود پیش رفتین؟ به زور بازوی خود 100% هم بوده و کمک 70% مشکلاتتون خودتون حل کرده میتونین؟ مطمئنا بله. بسیار زیاد تشکر. ان تا روزهای آینده شاید 100% شد. شاید ان شاء الله به امید خدا هستیم. تشکر. من یگان چیز اینجا خوش میکنم. دوستان عزیز بسیار زیاد تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. شما و ادامه برنامه بندار با نجیبه یا تاسو بندار ل نجیبې سره. ای مورد نظر شب هماین افغان لکه زما خبریم در نه شوي سوچ ته پیو چې بندار د چا سره دی. بیا هم ډیره مننه زما ډیر ګران همکار هماین افغان د دې هڅو څخه او تکلیف څخه ډیره زیاته مننه وبخه چې زما د خبرونې سره کله کله زه تا پازابم، خو بیا هم ډېر ښایسته ګزارش و ډېره زیاته مننه. ښه نو دلته دا مونږ وکتل مېرمنې راغلې ولې او مخکې ما تاسو سره خبرې کوم تاسو چې یوازې کاروبار نه ایجوکیشن باره کې تعلیم باره کې هم ناول به راشو د تعلیم باره کې څه ول او دلته چې کوم خلک راغلي وو سیمینار ته کومې خویندې راغلې وي هغې تاسو څنګه هیلپ آوټ کړه څنګه؟ د ایجوکیشن برخه کې باید ووایم ګوره ښځې چې خبرې کوي که نه سړي وچپ کیني. ما باندې ورته وایم چې اجازه ده خپله شروع کړه. خیر ده ښې ده د ایجوکیشن برخه کې زموږ سره مختلف پوهنتونونه وه. دوی د دغه نندارتون په خاطر باندې د ځوانانو دپاره په نوي سیمسترونو دپاره تخفیف هم اعلان کوي او چې ځوانانو هم په ډېر علاقهمندۍ سره دوی راتله د پوهنتونونو سره یې کته خصوصا د خویندو دپاره ځکه د یو انجلۍ دپاره به دا ډېر مشکل وي چې دا پوهنتون په پوهنتون وګرځي او د دوی شرایطو څخه دا معلومات ترلاسه کړي او بیا یو پوهنتون انتخاب کړي دغه چې تر څو په هغه پوهنتون کې دا زده کړه وکړي. دا ټول پوهنتونونه په یو پلټفارم کې وه او نجونو په اسانۍ سره هلکانو ټول کولی سو وګوري او بیا ډېر ښه زیری دوی ته دا و چې پوهنتونونو د دې نندارتون د خاطره یو تخفیف هم اعلان کړی و تر 50% پورې د نجونو لپاره. او سکالرشپ اپورچونیټیز سټډي ابراډ هم پکې و. بله لکه کوم خلک چې غوښتل چې انډیا کې جرمني کې یا نور هیوادونو کې درس وایي سلف فنډډ خپل پیسې ورکړي او یا هم سکالرشپ واخلي د فول برایټ سکالرشپ او د نور په اړه مکمل معلومات ته وړاندې کېدل. یو دوه خارجي پوهنتونونه دلته وو چې شاګردان جذب کړي د مالیزیا دپاره، مالیزیا کې هیواد دپاره په لوړه کچه دا ډېر ښه معتبر و. بیا د کار په برخه کې هم دغسې فرصتونه وو. صحیح ده. د کار فرصتونو په باره کې به هم دمې ته ځو هغې ځای نه چې وروسته راشو پې خبرې کوو. یو ایمیل ماته د هلمند څخه راغلی کنم د هلمند څخه راغلی. راځئ دا صاحب څه وایي؟ دا وایي یک سلام به مهمانهای عزیزتان
شما بگین وعلیکم سلام. وعلیکم السلام. دی خو هلمند نوم واورېده که نه؟ سوچ کې لاړه که نه هلمند سوچ کې په دې باندې د هلمند نوم څومره خوږ نه لګېږي لکه سپما چې لګي. ښه نو زوم یې نو د هلمند زه همالته پیدا شوی یم. ښه پیدا شوی ښه ډېر ښه. وایي چې ما علاقمند سرسخت برنامه شما هستم و همیشه برنامه شما را تعقیب میکنم. نظام غوربندی، دوران، اوریاخیل، احمد ضیا، حیات الله، حکیم الله از ولایت هلمند. دیگه نامان نبود که نوشته میکردی. بازم تشکر، بخیر باشی. همدی سرزود دمی خواهد دمی نوروس رسانی کی کو بندار نجیبی. خبرونه بندار له نجیبې سره. سپوږمۍ جانې او صیام جان ستاسو په اجازه به د اشپزخانې خواته ورسو. صحیح ده. او اشپزخانې خواته به ورسو، خو اشپزخانې خواته به زه خپله ورسم. مه خاندئ، زما ټیم ما پورې خاندي، ځکه چې ما دلته کسانو ته ویلي چې دا کار داسې مه کوئ او خپل هغه کار کومه. خو تاسو دا وخت موږ په تلویزیون باندې ګورئ، تاسو هېڅ نه پوهېږئ چې زه څه وایم لګیا یم. خو زه خپله تاسو ته وایم چې کوم د شاهي پنیر چې یلدا جان تاسو ته پخوي و، دا زه لږ تاسو در ښکاره کړمه. داسې د دې شکل په دې رنګ باندې شوی ده. صحیح ده. او پنیر چې دی هغه به دې نه وروسته په دې کې اچوي او دا لږ ګشنیز اشیان به اچوي. تقریبا نو آماده دی. د اشاره کې راته ووایه چې چند دقیقه دیگه ایده باز گفتی منگا دیتا جزا ورکړي، دا به خبرې نه کوي. ښه نو اوس بېرته راځم دې نه مخکې چې ولاړه شم د ستاسو نه د پخلي پوښتنه وکړمه. صیام جانه دا خو ایجوکیشن دغه خو دې کې کاروباري یعنې بزنس په حوالې سره هم د ایگزیبیشن یا سیمینار یا دغه نو هغې حوالې سره ته لږ معلومات راکړئ. یو وخت کې زه د اتاق تجارت ویاندم د 4 کال دپاره. نو خصوصي سکتور سره یا پرایویټ سکتور او کمپنیانو سره مې ډېر شناخت پیژندل مې. دوی کارمند ته ضرورت درلود، ولې دې باندې نه پوهېده چې څنګه دا کارمندان مقرر کړي. او ډېر ځوانان مې پیژنده چې کار پسې ګرځېده، ولې نه پوهېده چې کومې ادارې ته ولاړ سي او کار ځان پیدا کړي. نو بیا ما وغوښتل چې دغه جواب برخه دلته هم ځای په ځای کړو. هغه اداره چې کارمندانو ته ضرورت لري هغه دلته سټال ولري، او هغه ځوانان چې کار غواړي راځي چې دوی سره فیس ټو فیس انټرویو وکړي، یو کمپنۍ سره انټرویو وکړي، بل سره وکړي. دریم څلورم باندې د دوی کرج هم زیاتېږي، جرات هم زیاتېږي، او کولی شي چې بیا پلیس هم شي. بل ښېګڼه دلته دا وشي دا د پروموټ د یو سي لخوا خصوصي سکتور ته فیمیلز مور دین 5000 معرفي کېده چې دوی باید په اداراتو کې پلیس شي. 6000 افغانۍ ورته هغوی معاش ورکوو، 2000 ورته شرکت ورکوو، 8000 باندې یو فیمیل د 6 میاشتو لپاره تر 9 میاشتو پورې هلته پلیس کېده، مقررېده د از انټرن غوندې از کارآموز غوندې چې دی هلته درس وایي. نو په دغه برخه کې موږ وکولی شو چې په زرګونه ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړو. ځوانان راغلل، د کمپنیانو سره وکتل. ځینې کمپنیان و چې 10 کسه، ځینې 100 کسه، ځینې 1.5 200 کسانو ته ضرورت درلوده. دوی ټول استعدادونه سکرین کړه، ټول کړه. بیا موږ یو خاص ځای ورته جوړ کړی و، کافیټریا، چې دوی کله شارلس کېده بیا دوی کولی شو چې هلته لاړ سي، نور خبرې پر مخ یوسي. په کافیټریا کې لکه فیس ټو فیس انټرویو وکړي، جاب کنډیشن باندې خبرې وکړي، د دوی کنډیشن دپاره د دوی هغه فردر ایجوکیشن او دا ټول باید وسیل سکرین سي، بیا دا خلک پلیس شي. تاسو ویلي چې تقریبا 2000 خلکو په دې 4 ورځو کې تاسو په دې 4 ورځو کې د 500 نه تر 15000 کسانو پورې ګډون وزټور و چې دوی
داسې کسان وو چې د تعلیم پسې وو، بعضې کسان داسې وو چې د کار پسې وو، او بعضې کسان فیملیست وو یا کورنۍ وغوښتل چې د داخلي تولیداتو یا د ښځو هغه تولیدات چې دوی نندارې ته وړاندې کړي د هغوی نه خبر شي. دلته ځینې شرکتونه وو چې شاوخوا 15-20 شرکتونه داسې شرکتونه وو چې ښځینه دوی بعد په کور کې د ځینې تولیدات درلود یا شرکتونه درلود، دوی نندارې ته وړاندې کړو، دوی ډېر ښه فروشات وکړه. خصوصا ډېر تقریبا هر یو شرکت په ورځ کې د 50 نه نیولی تر 90,000 افغانیو پورې فروشات وکړه. بیا موږ دلته یو ښه کار وکړه چې د وی آی پي خلک مو وغوښته، وزیر صاحبانو مو وغوښته، معین صاحبانو مو وغوښته، دغه رچ پیپل مو ورته وغوښته چې دوی راشي دا تولیدات وګوري او ډېر خرید وکړي. ډېر خرید وکړي. بیا دلته مثلا په دې 4 ورځو کې موږ ته وزیر صاحبان ګوره ما یلدا غریبانان یو که نه، نو موږ دې ته هم پته چې سره پیسې نشته، موږ هېڅ دعوت نه کړو. موږ تاسو ته دعوتنامه لېږلی، خو تاسو مصرف نه کوئ. وګوره مصرف به څنګه وکړو، موږ پیسې نشته، نو چې د دومره وزیران او هغې راغواړي که نه، نو تاسو معلومه شو خلک بیا موږ په هغه کې تاسو د ډسکاونټ کې حسابوو، یو څه لکه څه وایي buy 2 1 free. موږ به چې وزیرانو ته خرڅو بیا تاسو فري ورکوو. څه خبرې خو زه اوس بل دا چانس خو مس شو بل شپږمن جانې تا نه پوښتنه کومه چې کار کې دونه مصروف هستې، نو کور څنګه اشپزي کوې نه کوې؟ ډېره سخته پوښتنه. زما نوبت ځکه مې ورته وکتل. او هغه ښه ده، قسمت مې ښه ده، تاسو سره خورو. ښه صحیح ده. اشپزي مې سره ډېره علاقه‌مندي لرم، ځکه چې 4 کاله زه لیلیه کې وم او هلته به ما اشپزي کوله او ډېر شیونه مې زده کړي مې هلته. یعنې خوندور زه اوس یم نه پوښتنه کوم، زیبا څه شی ډېر خوندور پخوي؟ چپس، آګاهي. دا خپل استعداد وایي. هغه شی چې ډېر خورې. سلام علیکم. ډېر ښه. وعلیکم سلام. خیر دا خدای دې خیر. نجیبه جان ابھی هر کار کردم هیچ خوشم نامد. مازال کار تیلا شروع کردم. گفتم من از خاک یکی بی بردارم. برای از خانه من توی پاپوی بنده واخیست زد. نه حالا تیلا ولی معنی تو جنان پختم. با موتر تیلا. حالا من خودش گیر کردم مستری صاحب، ما حالا برات پستش برات کاپر میکنم. تو چه رقم ها؟ آرام خور. هیچ خوشم نامد. توی تیلا که برای من دادی ماشین موترم جام شد تاوان از رکی میده. بابا چی برای چی ده تاوان؟ تو موتر کی داری؟ موتر کی داری؟ از پیشش نجیبه جان تیل انداختن نوشته کرده بود که من چون 10 کواترش 400 که ارزان من انداختیم مال موتر ماشین جام کرده. ارزان که میباشه قهو داره دیگه. آه یعنی راوردیم ده اینا قتیل ولا قهو. او مدنی زد خوب شد. ای قبیل صاحب که شیرم نمیشه. این گپ از این خوشم آمد. پاکست. روی از این خوشم آمد. باز بچه خالی از ما بخر انداخت ماشین قر پر اونم پیش مستری سارا 40,000 روپیه بخر نیاله. چه قضار؟ چند هزار؟ 40,000 روپیه ماشین هم ایتا. دخلک نداره، دخلک پیسه به 2000 سولش میکشه. چه ای کارا کردی؟ این کاری داره پیسه کی داره؟ 40,000 دروغ میگه. 1,000 روپیه نداره. امیالا میخرم تا ماما که پیسه دارم که باید نمیفروشم. من خدای نه میخرم تا. از پیسه داری گپ نزنی که خودم مشهور بسازی اختطافت میکنم. حالا ده بازار کلش علمت شده نجیبه جان. ده شیر او گد میکنه، ده کل چیز گد است. علمم ده تیل او گد میکنه بفروشم بیاز او بدن. این گفته ازی بیادر پاک است. خب کار صحیح نیست. کار بیخی صحیح نیست و و خودت هم یکم در لاف پتاخ کم بزن. ما اگه دیگران نمیشناسم، ما و یلدا خود را میشناسیم. نه نان تا از خانه ما است فهمیدیم. تو 40 روپیه افغانی در جیبت نداری، تو با 40,000 موتر از که تو بایسیکل نداری. فهمیدی؟ دیگه به تو خوشم آمد، بازم روی ازی خوشم نامد. هیچ سایل نمیکنم. نجیبه من گفت من خدا مشهور نمیسازم. من پیسه دارم، کسایی پیسه داره که میگه دارم اختطافش میکنن. این میال موترای مدلاین کار میکنه و از پیش ازی تاوان گرفتنی هستم. چرا اینم تو تجارت خراب میکنن؟ چرا در تیل اوقات میکنن؟ خب بگلم. وار نکو. بگی تو دار دیگه من نمیدونم. من بیاد موتر ما ماشینش بخر پرتو خبرت کردیم. اون سایز برو من بیچاره اگر چیز میداد برای خود. اینو واردار. برو. اینو واردار میگم. میگه پشت من مردم میگیره، پشت زیر ساک نمیگیره، مردم از کجا میگیره. خب اوس هم بیرته راځم شو ببین تاسو خواته چې تاسو سیام بزنس
څه بزنس لري دې باره کې باید موږ ته معلومات راکړئ. صیام بزنس ډیولپمنټ سنټر په 2 برخو کې کار کوي. یو موږ د ایونت منیجمنت په برخه کې کار کوو چې او دوهم هم د بزنس ډیولپمنٹ په برخه کې. کوم رقم ایونټس تاسو را جوړوئ؟ موږ خوشبختانه مختلفو برخو کې ایونټونه ترسره کړي دي. لکه تاسو تیر هفته کې ولیده چې د کار زده کړې او د ښځې نړیواله اونۍ یو ایگزیبیشن موږ درلود. د دې ته ورته موږ مختلف ایگزیبیشنونه ترسره کړه. ولې راتلونکي کې په دې باندې کار کوو چې موږ په نړیواله سطح ایگزیبیشنونه ترسره کړو، ځکه موږ په دې ایونت کې د ایونت منیجمنت یو سنټر هم په دغه تیر ایگزیبیشن کې پرانیسته. د دې لارې څخه به انشاءالله موږ په نږدې راتلونکي کې نړیوال ایگزیبیشنونه ترسره کوو. ولې د دې لپاره چې نړیوال ایگزیبیشنونه په افغانستان کې ترسره سي او خارجي سرمایه ګزاران دې ته علاقمند سي چې په افغانستان کې سرمایه ګزاري وکړي، نو مهمه دا ده چې لومړی باید امنیت راسي. امنیت راسي ځکه هغه وخت کې دوی بیا علاقمند کیږي چې راسي دلته په ایگزیبیشنونو کې دوی ګډون وکړي، د حتی د خویندو د لاسي صنایعو او تولیداتو څخه لیدنه وکړي، د نورو شرکتونو او کمپنیو سره لیدنه وکړي او دوی ته علاقمند سي چې سرمایه ګزاري وکړي. نو د دې لپاره لومړی امنیت مهم دی. دویم د امنیت خلکو موږ خو نور لیوني کړلو، په جړاګانو درته ستړي شو، په نور درته څه وایو خو د امنیت ونیسئ که نه. ماما څه کوي؟ ماما داسې راستي بس نه دا سره جنګ مه کوئ. ماما څه کوي؟ ماما لاړ شي تبه واخلئ بیا بېرته راځو. ماما خو پوه دی نور. شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره. وایي افغانستان کې برق نشته، زمونږ کالي دا ویښتار شی برق اخلي، کرچ و کرچی جوړ کړی. اوس زو دا یلدا جان خوش آمدید. خوش باشی نجیبه شد. پیشتر چرا چوب بودیم؟ آمدم هیچ کتما گپ ندید. من پیشتر گلونم درد میکردید صدایم نما برام. حالی جور شد؟ حالا جور شد. یک پیاله خوردم گلونم جور شد. خب صحیح. داو گوری شاهی پنیر. بله آماده است شاهی پنیر ما اینه کشیدیم. واو. این فکر کنم که رسمی هندی است؟ نه این عربی می باشه نجیبه. عربی می باشه. خو صحیح عربی نه عربی خواړه تاسو تیار کړی دي. ښه بیرته به دې ته راشم چې که دا راته وایست شپږمې جانې چې ستاسو د بزنس چې تاسو شروع کړی ده که نه، نو دا د واده نه وروسته شروع کړو، دا کار د ورسره شروع کړو، صحیح ده. نو دا راته وایي چې په آینده کې لکه موږ مخکې چې د میتو تلل هغې نه مخکې موږ په امنیت باندې خبره که امنیت جوړ شي نو کاروبار یا تجارت به چې د هغه به نور هم پرمختګ وکړي. نو دا راته وایستئ چې ته خپله څه فکر کوې چې زمونږ ښځې څومره کولی شي چې کار وکړي، یعنی په خپله کار کوي که نه، یعنې ته هغې کې څومره ټالنټ لري، څومره استعداد تا ته ښکارېږي په هغې کې په خپلو ښځو کې؟ ډېره ښه پوښتنه ده. زموږ ښځې کولی سي په مختلفو برخو کې ډېر ښه لاسته راوړنې ولري. تاسو وګورئ دوی د لاسي صنایعو داخلي تولیداتو څخه نیولې تر امنیتي برخه پورې، تر سیاسي برخه پورې، تر اجتماعي فعالیتونو پورې په دې ټولو کې دوی ښه فعاله ونډه لري. نو دوی کولی سي په هره برخه کې ډېر ښه لاسته راوړنې ولري. حتی که یو مثال زه خپل د بزنس ورکړم چې تېره هفته کې موږ کم ایگزیبیشن ترسره کوي په کم سویه باندې چې دا ترسره سو په افغانستان کې، حتی دا یو نمونه وه د ایگزیبیشن. 4 ورځو دپاره د ځوانانو پر مخ، د میندو پر مخ، د پلرونو، د کورنیانو، د خویندو پر مخ د یو څو لحظو دپاره چې دوی دلته راتله اشتراک یې کوه، دوی پر مخ باندې مسکا وه، دوی خوشحاله وه، دوی هغه غم و تکلیف و درد چې درلود هغه چې کله دې حال ته داخلېده نو هر څه د دوی هېرېده. نو کله چې یو ښځه تر دې اندازې پورې کولی سي چې د زرګونو کسانو پر مخ باندې مسکا راولي، نو طبعا دا ډېر څه کولی سي، د دې توان او طاقت لري. بلکل
بیا کومې خبرې دي سیام پسرلی چې هغه مخنیوی کوي او زمونږ میرمنې چې دي یا زمونږ خویندې چې دي هغه پرمختګ نشي کولی؟ زموږ فرهنګي موضوعات دي، اجتماعي موضوعات دي. بدبختانه چې زموږ په اوضاعو باندې ډېر زیات حاکم دی. ښځه باید تعلیم ونه کړي، ښځه باید کار ونه کړي، که ښځه دا کارونه وکړي عیب ګڼل کېږي. ضرورت داسې احساسېږي چې دا زموږ خلکو په منټلیټي باندې ډېر زیات کار وشي، په ذهنیت باندې کار وشي، تر څو دوی ایجوکیټ سي، پوه شي چې یوازې نارینه په ټولنه کې د کار کولو حق نه لري. او که داسې وایم دا زموږ هېواد یوازې په نارینهو باندې حق نه لري، په ښځو باندې هم حق لري. لکه څومره چې ځان د هېواد په وړاندې مسؤل بولم چې ملي منافع وساتم، د هېواد نه ساتنه وکړم، خپل هېواد جوړ کړم، میرمنې هم دغسې دي. نو باید دغه چانس ورته ورکړل سي تر څو دوی کار وکړي. زه په دې عقیده یم چې که چېرې چانس ورکړل سي افغانستان به ډېر زر پر مخ لاړ سي او رشد به وکړي. ځکه چې په یوه ځکه چې موټر په یو ټایر خو نسي تللی که نه، دا ویل کېږي چې ښځه او سړی چې دي دا د موټر 2 پایې دي، صحیح ده؟ نو هغسې په یوه پایه خو تللی نسي. اوس یوه پایه پنچر ده، صحیح ده؟ یوه پایه پنچر ده او هغه هم زمونږ دا عجیبه غوندې سوچ او فکر لرونکي او چغې بیا د دې وهي چې وطن ولې نه جوړېږي. نو راځئ چې اشپزخانې خوا ته ولاړ شو او یا دا چې چای پخ کړي دي ډوډۍ وخوره، ځکه چې بیا خو نن ستا نه خبر دی او که نه بیا چې کور ته لاړ شي بیا به درته اوس وایي په دې نیمه شپه چې ډوډۍ ستاسو لور ده ډېره نازولې ملاله زه ورته په کور کې ملاله وایم، دا ورته مهر وایي. مهر، مهرباني وکړئ، راځئ. صحیح ده؟ او دا به تاسو لږ ټیسټ کوي، تاسو به وګورئ چې څنګه خوند کوي، ځکه چې یلدا جانې تاسو لپاره زحمت باسلی ده. سپوږمۍ به یې هم تاسو نوشیجان کې زه به یو 2 دقیقې د لیدونکو سره 2 دقیقې خو به نه، یو څو ثانیې به لکه چې پاتې. زه دا وایم چې تاسو هم کولی چې د بنډار خپرونه کې خپل نظر، خپله مینه موږ ته د ایمیل له لارې راولیږئ. ما نن ډېر ایمیلونه کوم خواته دې خواته اوکې صحیح ده اوکې. نو د ایمیل له لارې راولیږئ. د یوټیوب چینل چې زموږ دا خپرونه تاسو ګورئ، خپل کمنټونه پرېږدئ. د اریانا ټلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی هغه به هم خپرونه کې شاملوم. بنډار انسټاګرام کې هم پرېږدئ شي. څنګه ډېر مزهدار و. که تاسو کوم رستوران جوړ کړئ په خدای ډېر خلک دا رستورانت کې اشپزه ده که نه؟ کوم ځای کې؟ بیا نو نوم خو رستورانت نه اخلو. ادرس ډېره تکړه دا اشپزه ده. سپوږمۍ جانې ته به څه وایې؟ لږ دغه طریقه به زه زده کړم که مجموعه به بیا درته پخه کړم. ښه صحیح ده. بیا به ایمیل رالیږي پسرلی، ایمیل به رالیږي چې دې څنګه پخ کوي. دا دې مو خوړله بیا به د دې سپوږمۍ د لاسه موږ یو پلټفارم لرو ډیلیوري کوو، بیا تاسو ته هم ډیلیوري کوم. واو هغه پلټفارم په واسطه تاسو ته بار کوم او ډیلیوري دلته تاسو ته رسېږي. هغه بیا تاسو اشپزي مه کوئ، یوازې وګورئ ویې خورئ. څنګه دي؟ صحیح ده. تاسو اوس په دې باندې کار کوئ چې څنګه پخه کوئ، بیا په دې فکر وکړئ چې څنګه وخورئ. څنګه وخورئ؟ دا صحیح ده. هغه ډېر ښه کار دی. هغه به زه یم چې د یلدا جان یم ډېر خوښ. یلدا جان تشکر، بخیر باشی. سپوږمۍ جانې ستا هم ډېره زیاته مننه او سیام پسرلی ستا هم ډېره زیاته مننه. موافقه اوسیږئ، همیشه همداسې د یو بل تر څنګه زموږ جامې ته، زموږ وطن ته همداسې کار وکړئ. مننه. خیر اوسې. کور رمضان ستاسو هم شپه په خیر. په لوی الله مو سپارم. تل دې افغانستان. د الله په امان.